بسم الله الرحمن الرحيم. نن انام تاریخ دی اکتوبر نو زوس کور تر وتل ما اوس ربور سی دما دی لوکیشن تا چې دی لوکیشن نوما دا سنت پال سکوئر خو دې سبایا ټیم دی او ډیر خوستا خوستا غونه کې لکه موسم دی نو 15 منټه ته مې دا موټر ودرو ځکه چې دو ډیر خوستا سکوئر دا و دو ونی دی و دو لکه مطلب چې یو زنګال غونه چال لپاره دی ګلجه سره دو په خدمت را تاری دی پخې جره ته وشه ما چې څومره پخې رغوردي دلی دی ونو نه و دغه لوی غونه ګلجا ده خو نیمه په دی ونو کې پټه ده دو ډیر مشهوره ګلجا ده او ډیر زړه ګلجا ده مخیل نو صرف یو دو دری منټه یې دې ونو نه یې دې ځای نه دو پیلم جوړوم دو یو زوړ غونې کابر دی پورا ګیټونه یې ته نه چوپیر کړي دي و دو گیر چوپی را چی وینه تو سینٹ پول سکوئر ہوتی آئی نو زب اللہ گونے کی دسی اس وگر زما چی دو زہین ہوئی نے تو سینٹ پول سکوئر دی آغا زینا وہ شروع شی بیدا سے سکوئر پا نمونا بنے این دوی نما دا دوی روڈ سائن دے خود دو لکا سکوئر پا ڈیزائن منے دوز دے جوڑ دے لوگوں نے بہو کر زمان مخ کے دیر علاقہ کے دیر دفتر اشتا دے ہو لکا دا ریسٹورانٹو نا ہو دا سی زہینہ دی دو گرے زور گنے کابر دے ډېری غاټي غاټي تابې دي ما خیال ده دې منی نور خود سي ډيټيل نیم مو چوي ده خو په 1838 کې دو کابر جوړ ده دې دغه خو تقریبا 200 کوله وشو نلج باندې ته دوزیا شیم بیا موټر تراسمه اور دی ایکسرسائز رہو ہوتا مچے دو دری منٹ اوپر کی ایکسرسائز بکم او بگردم یہ دی چرچ پا غب اوز اوز بیا آم خپل موٹر تاویر شما پورا پا دی سکوئر منی نگردم اٹیستر دی رہے خو پا دی ای چرچ په لاره به زه د ځکه وګرځم چې دی کې دو ډېر خوستا ونې ګډن ونې چال دی ونې ډېرې خوستا دي او د پخې ډېرې رغورځېدلې دي دې د نه دو چرچ صفو لیدای شي دو ډېر زوړ چرچ دی او دغه چې کوم دی دا بی ټي ټاوه دی بی ټي ټاوه شوته ته نه لیدای شي دو ریسٹورانٹونه دی دفتری دی دو دی مشام مال دیر بیزی بی دو دی دو زیعی دی گٹو نجول کرده دی دو چرچ
ډیر زړه قبرونه دی پکې خو زه اوس خپل موټر ته بس سمه بیا خپل کور ته سمه بس په دې طرف به ووځم لږ غونې به نور وګرځم یعنې د ګیر چاپیره دا پوره سکوئر دی چې ټول مو ولیدو د دې کابل نه ګیټونه چاپیر کړي دي ای ګیټونو پاته نشته چې ګیټونه ته نویلې چاپیر کړي دي چې کنه څوک یې ډیمیج نه کړي چې څه مطلب یې دی څومره غاټې غاټې ونې دي دا پخې خو به وینې خړې پخې پرتې دي په ټول ځای باندې او نورې چې کومې رغورځېدلې نه دي اغوم لکه ډیرو رنگونه بدل کړي دي نو دو روډ چې کوم دی دا شي طرف والا دا نیو هال سټریټ ته وتلی دی چې هغې ته نیو هال سټریټ نامه اخلي زه به سره ووتم د چرچ د یارډ نه او زه خپل موټر ته اوس ځان رسوم هغه 12 ساعت کې مې موټر درېدلی دې روډ نو بس انشاءالله دا به بیا خبرې وکړم په بل پیلم کې دا پیلم بنداومه او داسې به درته ځای په ځای باندې خوستا ځای نه شیمه کمو ته مقام ملو شوه السلام علیکم